نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية صدق الله العظيم سورة الغاشية مکی سورت یہ سورت تا سورت الغاشیہ ذکر چید سورت پا اول آیت کے لفظ دا غاشیہ راغلی دا سورت اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا اتیایم نازلی دو پلحاظ سر دا سورت تشبیتم پمک کی سورت کے دا مومنانو او دا کافرانو دا دوارو انجام بیان شو پدی صورت کی ہم دا مومنانو او دا کافرانو انجام بیانی اللہ رب العالمین دا قیامت پورس دا مجرمانو کافرانو انجام بیانی چی دی بزلیل وی دی بستلی وی دی بجہنم تزی دا جہنم یہ شیدلی اوببس کی از غدار بوٹی بخوری دا دی لگا با نختمی گی تند با دا دوی نختمی گی او دی تب دا عذاب پا قیامت کے ملاوی دا مومنان انجام ہم اللہ پاک بیانی کہ دا مومنان پا قیامت کی دی مخون بطر تازی پا دنیا کی سمرکارون کڑی دی پاغیبانی پا آخرت کے خوشحالی دیب اعلی جنتن او باغونو کی مسیگی بیہودا او بے فیدی خبر بنولی بہترین صفا او ببدویتا دا چینو ملاوی دا ناستی ملاستی دا پارا بوتا شاہی تختون پراتی دا شرابو او دا اوبو دا سکر دا پارا بدویتا گلاسون دا مخی نپراتی دا ڈڑی لگور دا پارا بدویتا خیستا بالختون پراتی او پزمک باندې بدوی تا مزیدار قالینون وړولی شي دا د مؤمنان انجام شو کافران انجام هغه د عذابونو او د مؤمنان انجام د نعمتونو یا الله پاک د خپل وحدانیت دلایل بیانې چې د ځمکې تدین ګوري دی او خان تدوین ګوري چې څنګه پیدا شي اسمان ته نه ګوري څنګه اوچت غرونو ته نه ګوري څنګه ودرولې شي او د ځمکې ته نه ګوري څنګه خوره کړی شوي دې ته دې وګوري په دې دې سوچ وکړي او د الله پاک د وحدانیت ایمان دې راوړي نبی علیہ السلام ته الله پاک فرمایي چې ته دې خلکو ته نصیحت کوه د الله د یووالي دلایل خلکو ته بیان کړه ستا کار خلکو ته نصیحت او د الله د یووالي دلایل بیانول دي تو بدای باندې څه ذمہ دار او وکیل نه چې دې سکی تانه به تپوس کی بل خبره کوا کدی ومنلا پیدا د دوی دا کوي نه منلا نقصان د دوی دی ستا تانه د دوی بارکه دا تپوس نکیږي چې دی ولې نه دی منل ذمہ دار ته نه کار خبره دوی ته بیان کا بقایا انجام د دوی خپل او کدی کی چا اعراض کو استا خبره کو نہ منلا اللہ پاک بدل الوی عذاب د جہنم د اخرت ورکی او دی بمن تراجی من بدیل دی د دنیا د عملونو بدلی ورکو نو نیکانو تب نعمتنا او بدانو تبا سزاګان ورکو اللہ جل شانہ فرمائے حدیث سورت کی یور کو او شپږ آیاتونه بسم الله الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیہ آیا راغلتا تا پیغمبر علیہ السلام واقعا د پټون کی یعنی د قیامت غاشیہ وی ذکر دی اغتیاری او حیبت به هر سیس پټ کی وجوه یومئذ خاشعہ باز مخنا پدغورت باندې ذلیل وی د کافرانو حاملتن استړي بوي مهنت داسې وی لکه ډیر زیات مهنتونه چې کوي ناصبتن استړي بوي په زنجیرونو کې دې بازار سره غټ غټ زنجیرونه روان کړي هغه کې رواني سم بستړي شي الله دې موږ تاسو وساتي
تسلا نارن حامیہ داخل بشی داسی اورت چغبا دیر تیز بلکڑی شوی تسقا من عین آنیہ سکولی بشی پتی باندی داغ چینین چغبا یشیدون کی داسی چین بھئی چی داغی اغا اوبا دیر زیادت دگرمیدون جوش وحی داغ اوبا دیس لیس لم طعام الا من ضریع نبوی دید پارا خوراک مگر دا ازغیدہ دی بوٹ تفسیر جلالین لکھی وی جہنمیان تبدا سی بوٹی ملاوی گی چاہا با دنیا کی زناورم نخلو یعنی دومرا خطرناک ازغیب بھی چی با دنیا کی بے زناور ہم نخلی دق ازغیدار اونی بوٹی دا بدا جہنمیان خوری اللہ جمع کو تاس کو سر لا یسمن و لا یغنی من جوع نبدا سر بول کوي او نبا بے پروا کول کوي د لوګي یعنی دا سی بنی چې وی خو څه طاقت پکې راځي او دا سی بنی چې وی خو نو ماړه بشي لوګه به ختم شي نه د مړې دو کار بوله هم نه وجوه یومئذ ناعمه بازی مخونه په دورت باندې تر تازوي د نعمتون آثار په ښکاری دا د مؤمنانو مخونه لسعیها راضیه فخبل سعید دنیا باندې بدی خوشحالی پاخرت فی جنت عالیہ پباغن اچتو کی بھئی اعتبار دا مرتبی سرا اعتبار دا ذات سرا اچت باغن کی بھئی لا تسمعو فیہا لاغیہ دی بنوری پدی جنت کی بھی خود خبر فیہا عین جاریہ پدی جنت کی با چین جاری بھی فیہا سرور مرفوعت پدی کی با تخت نبی اچت کریشوی واقواب موضوعت او گلاسو نبوی اخود لشوی شراب دا پارا ابو دا پارا او دا بیو دا پارا دا شاد دا پارا دے دا پارا با تیار لوخی دی تپراتی چی کم سی ضرورتی پاسانا با ملاوی ونمارق مصروفتن او بالختن او بقطار کی خود لشوی وزرابی مبتوتا او قالنن بخوارک لشوی افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت آیا دمکی دا مشرکان نگوری دی اختا چه سنگ دی پیدا کری شوی دی و الى السماء کیف رفعت او دی اسمان تا سنگو چت کری شوی دی و الى الجبال کیف نصبت او آیا دی نگوری دی غرون تا سنگا ادرولی شوی دی و الى الارض کیف سطحت او آیا دی نگوری دی زمکی تا سنگا خورا کری شوی دا فذکر پیغمبر علیہ السلام نصیحت کوا دا اللہ دا یووالی دلائل بیانوا انما انت مذکر یقینا تو نصیحت کون کی لست علیہم بمسیطر نیت پدی بانی ذمہ دار الا من تولا وکفر لیکن چچا اعراض کو کفر کو مخیوالو فیعذبه اللہ العذاب الاکبر اللہ پاک بدیل عذاب ورکی عذاب لوی دنیا مقابلہ کی بلوی عذاب اللہ ورکی شابد جہنم عذاب ان الینا ایابم یقینا منطرف تردی واپس راتک دی دا مرگ نباد ثم ان علینا حسابم یا یقینا پا منگ باندے دی سر حساب و بدلی واخد آوانا الحمدللہ